سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو ټول برو جوړو خوشحاله یو او روجا به مخ په موضوع کې تیریږي. فاز زما خبرې واره، زما د خبر نه بعد به تاسو بابا ویډیو هم ګورو چې دا بابا سمره په تکلیف کې دی. ما خپل کوشش ډیر زیات وکړو چې ماته نمبر ملو شي، زه نیوز چینلو کې مو ګرځیدم خو ماته دا ویډیو په یوټیوب باندې ملاو نه شوه او نه چیرې نمبر ماته ملاو شو. نو مهرباني وکړو چې تاسو دغه ویډیو هم شیر کړو او دا بابا نمبر مې په کار دی چې کوم ځای کې مو سیږي چیرته هم وي. نو پلیز مهرباني وکړو چې د بابا نمبر ما له راکړو او انشاءالله زه به ورسره مدد وکړم. ما خپل ډیر کوشش وکړو خو نمبر یې ماته ملاو نه شو. نو مهرباني وکړو چې دا ویډیو شیر کړي او دا بابا نمبر چې ماله ضرور ورسیږي. من سره قسم ته وخورم په لا اله الا الله محمد رسول الله، ما سره یو روپۍ نشته. روچه په خوله دا راز ما هیڅ تر نه ښکاره کړی. د قوم د پاره نه، د خلکو د پاره نه، زه به کم ځم. حکومت منځ سلی او رسوا کړو رانا دخبل ده دخبل ده دخلا ده بارنا بعد عدالتونو کی قانون بدلی، بعد عدالت کی خبر قانون بدلی.